سلامونه ملګرو، د کاروبار په حواله سره یو رائے درته درکومه. کو چرته کاروبار کول واړی نو سلور کاروبارونه داسې کاروبارونه دی چې پای کې به تاسو ګټه مومی او تاوان به پکې نه مومی. حالان کې کو تاوان پکې اوم شي نو دومره تاوان به نه وي چې یاره ډیر زیات تاوان به پکې. حالان کې داسې کاروبارونه دی چې پای کې به تاسو همیشه او مرلب به تاسو ګټه مومی بلکې تاوان به پکې اړوي نه. اغه کاروبارونه کوم دي؟ یای کاروبارونه سلور کاروبارونه داسې دي. پای کړمبه کاروبار د پراپرټی کاروبار دی. پراپرټی کاروبار داسې کاروبار دی چې ای کې بته عمرلا حقيقي په پکی بلکې خواله په پکی کوي او ناکام کیږي په پکی نه. پای کې تاوان پکی نه کیږي پکی دې چې پال اسانه پکی تو تاوان نشي کولای همیشه به پکی تو په ګټه باندې. دویم نمبر کاروبار چې کوم دی په دې بسی اغه د کپڑے کاروبار دی. د کپڑے کاروبار کوم تو تاوان نشي کولای حالان کې کو پته پتا مانی بده ورځ راشین او هغه بدی ورځی بعد دومره او داسې بدی ورځی بنې پتا باندې چې تا به ډیر زیات خرابې. حالان کې کاروبار د کپڑے په کاروبار کې دومره تاوان ته کولای شي چې ستا کاروبار ډاون کې دی شي سیلز باندې اثر پرې او دی شي. خو مطلب ستا کاروبار چې کوم دی هغه کم ستا چې کم انویسټمنت دی هغه نشي ځای کېدی. هغه تا ته واپس خپله منافعه چې کومه نشي درکولی نو تا ته خپل چې کوم بینک بیلنس دی ستا چې کوم انویسټمنت تا کړی دی هغه پیسې تا ته واپس میلاوېدی شي پکې. بل دریم نمبر چې کاروبارونو کې کم ښه کاروبار دی نو هغه پکې د میډیسنس کاروبار دی. د میډیسن د ادویاتو کاروبار دی. دا یو داسې کاروبار دی چې په دې کې تاوان پکې نه کیږي. دا داسې کاروبار دی چې دا شپه ورځ چلیږي. مطلب کو په ملک کې هر قسم حالات وي، کو جنگي هر قسم حالات وي، نو ستا کاروبار به چلیږي او ودرېږي به نه. ټول عمر به دا ستا کاروبار رواني او که ته پکې تاوان هم کوې نو هغه تاوان به دومره تاوان نه وي چې تا به ډېر زیات خراب کړي. طلب ملا ماته کې خو کاروبار کې به تاوان خامخا راځي. لږ ډېر تاوان هو به پکې وي خو دا داسې کاروبار دی چې یاره ته به پکې تاوان نه کوې او ګټه به پکې کوې او عمرله او ټول عمر دا چلیدونکی کاروبار دی. او څلورم نمبر داسې کاروبار دی چې هغه ډیر قسمونو باندې کاروبار کېدای شي. هغه د خوراک کاروبار دی. مثال په طور ته هوټل واهلي نو دا داسې کاروبارونه دي چې په دې کې ته تاوان هم کولی شي. خو دا داسې کاروبار دی چې 24 ګنټې یا کالو سر ستا دا کاروبار چلیږي ودرېږي نه. نو دا داسې کاروبارونه دي چې په دې باندې سوچ وکوي او که چېرته کې څوک ځانې کاروبار سټارټول غواړي او د دې وسې کېږي نو ښه کاروبارونه دي. دا څلور دې څلورو کې کار یو سړی روان کې ځانله نو ښه کاروبار دی او ډېر د پیدي او د منافع کاروبارونه. والسلام وشكرا.